السلام علیکم، زه جواد علی یم. زما سره چې څوک ولاړ دی دا به تاسو پیژنې، ډېر ښه پیژنې، ډېر ضرورتونکی ستوری دی د سوشل میډیا د اړخه. یو ښه میسج یې ټول عمر له ورکړی دی، د خاص کر پښتنو دپاره ډېر ښه خدمات دي. نو دا ټیم په باجوړ کې موجود دی او د دې نه به پوښتنه به کوو چې باجوړ پې څنګه ولګېد. علی بھائی، اول خو تاسو ډېره مننه کوو باجوړ ته په راتګ باندې. باجوړ ته څنګه ولګېد؟ د باجوړ دغه عوام ته څنګه ولګېد؟ خلک یې څنګه دي؟ ډېره مننه جواد بھائی ستاسو. زب سوې ما د پښتنو سیمه ټوله خیسته دي، خو هر هغه سیمه چې هغه پسمانده پاتې شوې ده خداغي خایس چې کوم دغه دنیا ته موږ نه دی خولې. دا نن چې تا کوم موبایل بلاس کې نیولې د دې په ذریعه ما خلک پیژني. زه دا وایم ما که د باجوړ خکولا د باجوړ خایس په دې ټولو علاقو دا خو لازه صرف په ماندل کې موجود یم، چې نور به د کمی علاقې به سمر خایستې هو به پټي او د کیمرو د سترګو نه پټي. نو د هر کس سره دا موبایل دی، پکار ده چې هغه د خپل کلی نه یو ویډیو کوي، یو تصویر یو کس وباسي. نو د خایس خو به زه دا وایم چې زمونږ د پښتنو سیمې ټولې ښایسته دي او باجوړ پکې ریکارډ مات کړی دی. نو ډېر زیات خوندور او ډېر ښکلی ماحول. علی وایي اداره ته وایي ډېر خلک د سوشل میډیا ډېر غلط یوز کوي، هغوی ته به تاسو پیغام ورکوئ؟ دغه پیغام ورکوم چې پازیټیویټي خوره کوي. نن که ما څوک پیژني یا بل کس څوک پیژني یا داسې یو ستوری سټار، خو پازیټیویټي یو داسې د تاسو لپاره خلک په هر ځای کې عزت تر کوي. لکه زه دا خبره بار بار کوم چې سوشل میډیا راوتلي دمسه فیسبوک ته، یوټیوب ته، ټیک ټاک ته، دا سیزونه دي. نو موږ له پکار ده چې موږ د دې ښه استعمال وکړو، یعنی مطلب په دې باندې د منفي سوچونو په ځای مثبت سیزونه راوړو او هغه دنیا ته وښایو. دغه شانتي که ولاګرز جوړ شو، مطلب ښه سیمې خلکو ته وښایو، سکلز خلکو ته پروموټ کړو، خلکو ته زده کړې وښایو. نو دغه مې پیغام دی. ډېره مهرباني د باجوړ ته پراتګ باندې ساسو. بیا هم غره کلی کوو، بیا ته هم وایو چې بیا بیا راشه. او ډېره زیاته مهرباني، او موږ باندې فخر کوو، اپریشیټ کوم دومره د پښتنو دپاره دومره ساسو خدمات دي. الله مو تعالی باد لره ډېر زیات خوشاله اوسئ.